جی السلام علیکم زما شاہ یوسف زی پروگرام دے خبر پختون کو ٹائم دا پی خبر سانگی دی پی ٹی وی نیشنل سانگی دلاری نخ پنی غتا سو گوری او ما سر پروگرام کی موجود دے محمد افتاب بالکل منوال مگر تھا بتا سروانی نہ ہو جنوال تر سی بجو پر اس کال سے سمجھ اس میں ہم پروگرام کی شامل ہی او تا سبدا ہم پتی چ روزانہ مونگ دس خواگ درانہ ملمان خبر سٹوڈیو ترا بلوچی غی سرا د جن پ مختلف اڑخن باندې خبر اتری کی او خاص کر پاک خبرو باندھے چکم زمگ دپار ڈیر سود مندی اور زمگ دپار ڈیرا فائدہ نہ کی ہوئی او زیادہ تر مونگ ڈاکٹران صاحبان شو مشران شو نور دا سے شعرا شو د معاشرے سر چ تڑل خ اطلان خ خلق وی نو اگر اغواڑ خ پدی سنس کے چیر رغی س دغ وی سنم وی یو فیلڈ کے اگی کار کڑی وی ایکسپرٹ وی نو خلق مقبل اسٹوڈیو تام منا بلوئی سر خبر اتری کی گی نن ہم زمگ یودا سے استاد محترم یودا سے مرگرے د نوی کلی یو داسې نمائنده چې هغې د آی ټی سیکٹر یعنی انفارمیشن ټیکنالوژي باندې کم طریقے سره کار کوي زیات تر په نړیوال لیول باندې هغې تر کوم حده پورې په دغه باندې کار کړی دی څنګه هغې دغه مقام ومنتو هغه ځای ته څنګه ورسېدل او بیا دې سره سره د پاکستانیانو په بهر نړۍ کې هغې سره کومک کول یا هغې سره منډه تړول یا د ایجوکیشن حوالے سره هغې سره خلې سره او دا ټولې لارې او رول دا زموږ لپاره د ویاړ خبره داسې چې هره څنګه زموږ پښتون نور هغه ځای ته ورسي اغا اغا مقام حاصل کی اغا سخت و نتیر شی نو اغا یو مرگر یو استاد محترم سر پر اسٹوڈیو کے موجود دی نمید شاہ روم خان دی چیف انفارمیشن آفیسر دی اینڈ ایجوکیشن یو اے ای یعنی امارات کے پدغه سوکیا باندې اغي کار کی نو ته په پروگرام کې ارکلی او السلام علیکم جی وعلیکم السلام محترم ای تھینک سنگ جی تاسو سیات مخدم الحمدلله استاد را تک ډیر زیات مننه جی ډیر خوشاله شو تاسو ډیر وخت پس مولي د خبره ترې تاسو سره ملاقات شو او د ټولو لوبې خورا ته ځان خپل معرفي کې بیا بنور خبرې کیږي جی صحیح دی زما نوم شاه روم خان دی ډیر یو یونیک نوم دی جی جی د ملکند زه د ملکند ډیویژن تانه علاقې نه تعلق ساتم ای او اوس موږ یو د تانه بیسیکلی هو سیټل یو د پېښور کوس یا او ما چې کوم دینو د پېښور کامرس کالج نه ایم کام کړی دی او بیا می یو ای کی چې کوم دینو ایم بی اے کړی دی آی ٹی کی او دین علاوه چې کوم دینو انټرنیشنل پروفیشنل ایجوکیشن ما کړی دی مختلف کنټریز کی آی کی جرمنی فرانس ملیشیا او ډېر مختلف نور کنټریز دی چې کوم آی ٹی ریلیټډ او ایجوکیشن ریلیټډ ایجوکیشن دی یا پروفیشنل ایجوکیشن دی ہاں جی اور اگر پس بیا تاسو ته دغلطه سب پوسټ یا سر چیف انفارمیشن هغه چې ملو شو دی یو ای کی ہاں جی نزه هو افتاب سیب دلته پیلا په منیسټر اف ایجوکیشن کې وما زما خې ایکسپیرینس دی ایجوکیشن سره ریلیټډ سپیشل کامرس اینڈ ټیکنیکل ایجوکیشن او دلته د دې ځینې پس چې کوم دی نزه یو گورنمنٹ سیکٹری چې کوم هغه زما ایکسپیرینس او پرفارمنس کې لوګ ته نوماته دا یو بلنه یا ویلیو ریکویسټ وکړو چې یاره ته که فارن ته لاړ شي او هلته د خپل ایکسپیرینس لږ ټیسټ کړو کېدی شي تا ته ډېر ښه اپورچونیټیز هلته ملاو شي نو په دې بنیاد باندې ما یو وزټ وکړو یو ته لاړم ای او الحمدلله د ډے ون نه چې کوم دی نو ما ته ډېر ښه رسپانس ملاو شوی او زه چې کوم دی نو هلته یعنې ډایرک ایز اے مینیجر پوسټ باندې واستم چې رستا خو ډېر ښه ایکسپیرینس دی او ډېر ښه نالج د سره دی او الحمدلله اوس داغ ٹائم نوالا تروس پوری زو چیف ایجوکیشن آفیسر یما یو لوکل یونیورسٹی دا التا ابوظہبی کی او داغو چې کوم گروپ آف یونیورسٹیز داغ ایل ایم ایس سسٹم لرننگ مینجمنٹ سسٹم او ایجوکیشن ٹیکنالوجی سسٹم بانی مونگ کار کو دا زمون چې دینو فیلډ دی او جی او دې کې تاسو کوم د خپل کوالیفیکیشن خبرو کنه کور ایم بی اے شو کامرس هم شو آی ٹی شو جی جی نو دو درې فیلډ ټول یو زی شو ګران نشي دا جی نو دا سې دي چې لکه ما منشن کوم چې پروفیشنل ایجوکیشن مو سره مونږ کړی دی کني نو پروفیشنل ایجوکیشن دا سې وی چې لکه تاسو فار ایگزامپل د بیسیک ایجوکیشن او د مین ایجوکیشن سره دا سې یو فیلډ بل سلیکټ کی چاہیے کې تاسو پروفیشنل شئ لکه فار ایگزامپل مونږ سی سی این ای کورسز شو یا مطلب د ایم سی ایس سی مایکروسافټ ټیکنالوژي کورسز شو یا د نه پس سکیورټی چې کوم دی سایبر سکیورټی کورسز کني نو دغه سایډ باندې ما بیا ډیر زیات کار کړو اما بخپل بیسیک ایجوکیشن هم کول او سره به می پروفیشنل سټډیم کولا نو دا هغه په بنیاد باندې چې کوم دی بیا دا مطلب دی زما جاب یا زما چې کوم کیریر دی هغه شروع شوی خو جی او تاسو ولته ایز ا سنگر چې تاسو یې انفارمیشن افیسر کار کوم نو دغه یونیورسيټي کې یا تاسو ولته رول خو لکه څنګه تاسو انفارمیشن افیسر خبرو کا په دغه هغه بیس باندې تاسو هغه کوي کوم سټوډنټ چې انټرنیشنل راځي یا نن سبا د کووډ د وجه نه ډیر خلک متاثر شو یا د ایجوکیشن سسٹم ډیر متاثر شو نو دا لرننګ سسٹم شو یا پدې شو پدې یو دا سه شارټ وونت هغه تاسو را کړو خي نو یو کی چې کوم دی ایجوکیشن مخکینه د اغه زی رولز ریګولیشن مطابق 30% آنلاین هو
ڈسٹنس لرننگ ہم چلے دلو بلینڈڈ لرننگ ہم اور آن لائن ایجوکیشن ہم دادرے وانا پیٹرنز ہو والتا ہو 30% ہو کلش دا پینڈیمک راغے اور سچویشن دا سی سوچی مطلب دے سو کلیر آتی نشی سکولون تا یا یو زی گروپ کے کناستی نشی نو بیا دا آغاز لوکل اتارٹیز داوی چیرا دا ڈسٹنس لرننگ اور بلینڈڈ لرننگ اور آن لائن ایجوکیشن چی دے دادی 70% تھا لاٹ سی چی دا را روان چکم مطلب دے وبا دا یا دا دین دا بچ کے دو چکم ذریعہ دا دا مونگ پیدا کو اور سیفٹی اور سیف ماحول خپل اسٹوڈنٹس تھا پروفیسرس تھا یا کمیونٹی تور کوئی نہ دا آگے دوپہر بیا مونگا چی دے خاص قسم اسپیشل امپلیمنٹیشن اوکوا چاہے کہ مونگ مطلب دے ڈسٹنس لرننگ ایجوکیشن بانی کار اوکو اور مونگا نیو لیٹسٹ ٹیکنالوجیز راوستہ کلاس روم تھا اور آن لائن پلیٹفارم ہم لانچ کو لکہ مونگ ایل ایم ایس سسٹمز ڈیر مخ کی نو ہو اگر وہ مطلب اسٹوڈنٹس پر پریفر کولو چی یار مونگ کلاس روم تلاٹ شو والت کینو پروفیسر سرا مطلب دے گپی شپی موشی اور مطلب ملاقات موشی اور کلاس موشی ہو چکے لکھ پینڈیمک راگ نو بیا اگر اسٹوڈنٹس ہم پدے بانی لکہ ایگری شو چی یار مونگ ہم کور کی یا آفس کی یا داسی ایریا کی سائڈ کارنر کی مونگ کینو خپل کلاس الت نہ والو نو پاگا ٹیکنالوجیز بانی مونگ کار کردی دی او مطلب دی آئی کی بیا مونگ دیر سیکیورٹی اور مختلف سیزنوں بانی کار کردی دی جی کی چیدی تا سو کم دا خپل ستا سو عہدہ دا نو تا سویل مونگا آگوی کی مختلف کم زمونگا لیکچر ردی آگوی لی ٹیکنالوجی پروائیڈ کو سرویس نو جی کی تا سو کم کم کس میں ٹیکنالوجی یا سرویس آگوی لی پروائیڈ کوئی خواہ جی نو سپیسیفکلی خودی کی دن دیر زیاد انٹیگریشن و تمنگ خپل زبان کی وایو ٹیکنالوجیز انٹیگریٹ شی دی مائیکروسافٹ پکی د خپل سائیڈ نچ دینو ایجوکیشن لکه 70% فری سروسز ورکی هغه بکی دا غزنی دی ګوګل پکی خپل انوایرنمنٹ دی ګوګل فری ایجوکیشن ورکی جی آن لائن پلیټ فارم دی دا وږي کنی د موږ انٹیگریټ کړی دی پروفیسرز تمنګ دا سروسز ورکو چی پروفیسر کلاس روم د هر ځای ناغستی شي اکه یو ای کې دی که پاکستان کې دی که بل کنټری کې ناشته هغه خپل کلاس ریگولر پا آن ٹائم آنے اغستی شی اور اسٹوڈنٹ کم دی آپ کم جی کم ناستی کہ آپ یو ای کی دی اور کہ ابراڈ دی اور ماں اسپیسیفک ٹائم کم ٹائم فریم دے پائی کہ باغ کلاس اغستی شی اس دا کلاسز کنٹرول کول دا دے سیکیورٹی دا دے دا اٹینڈنس سسٹم دا یو ڈیر غٹ چیلنجنگ پوائنٹ تے اور بے دا سنگ کی گی نو دا سیزن مونگ سروسز ورکو چی پروفیسر تا دا فیسلٹی ورکو چی دا اسٹوڈنٹس جینون دے ریپلیسمنٹ انہیں دے شے اور یا دا اسٹوڈنٹ چی کم دے دا ریگولر کلاسز اٹینڈ کی نہ آئی کہ مونگ جی اے آئی ٹیکنالوجی و تو وہی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی استعمال ہو بیک اینڈ بانی چاہے آئی کہ مونگ کل اسٹوڈنٹس رجسٹرڈ کو یا ایڈمٹ کو انسٹے کی داغا فیس لائیو یو پکچر منگالو اور وائس ریکارڈنگ داغا نہ منگالو چکل آگا کلاس تک کی نہیں نو زمونگ آگا سسٹم آگا نہ یو دو کوشچن کی پہلے داغا فیس پہ کیمرہ بانی چیک کی اور بیا میچنگ چی بیک گراؤنڈ بانی پہ ڈیٹا بیس کے مونگ سر داغا پکچر لگی دے آگا میچ کی گی چی آؤ دا جن من دے آفتاب چکم دے دا کلاس کی جنون اسٹوڈنٹ دے اور بے دن ادا کوشچن کی جتے یو ٹیسٹنگ وائس ہو کہ یا ہائے ہیلو یا آئی ایم آفتاب اور آگا چی دینو اب یا اے آئی وائس ریکگنیشن چی دے میچنگ کی نا آگا 100% کنفرم کی جی دا آفتاب کلاس تا ناستے بل سکنے دی دس قسم دا سیکیورٹی دا پارا چی ایگزام کی مطلب دے یا پا اٹینڈنس کی مطلب دے سو غیب نشی یا مطلب دے غیر نشی یا ایبسنٹ نشی داغے دا پر دا ٹیکنالوجیز مونگ ورکو دین علاوہ چی کم دینو سیکنڈ پلیٹ فارم بیا مونگ ورکو لکہ مطلب دے آن لائن کلاسز انٹیگریشنز کیمرہ یوز ورکو ول دی جی او تا دین علاوہ چی کم دی نو لیٹسٹ ٹیکنالوجی سنگن ان سب لکہ زوم خلق استعمال یا ٹیمز ایم ایس ٹیم استعمال یا مونگ خپل ہم بلا داسی مطلب دے مختلف براڈ کاسٹنگ سروسز شروع کری دی چی داغے سرور زمونگ پر ڈیٹا سینٹرس کی لگی دلی وی او مونگ انٹیگریٹ کری وی دی ایل ایم ایس سسٹم سر جی اور دین علاوہ چی کم دی نو آن لائن ایگزام شو یا اسائنمنٹ اینڈ گروپ ورک چیرا پروفیسران اس اسٹوڈنٹس پر پینڈیمک کی یا پر دی کرنٹ سچویشن کی اس پینڈیمک الحمد للہ کمی دو علم دے ہو اگر اسٹوڈنٹس یوز ٹو اٹ شو مطلب دے اگر اس یوز کے دا چیرا مطلب دے بس صحیح دا منگتا دا قبول دے چھے مونگا اس یونیورسٹی تا نشت لے اور مونگا کور کی بناسی کلاسو نبالو اس آغا با کور کی با سٹڈی کی اور کنا کی دا بسنگ کانٹرول کو دا آغا دا پار میکنیزم مونگ لگو لے دے چھے آغا ہم مونگا مطلب دے دا آغا گروپ ورک آن ٹائم دا آغا دا پار چیک بیلنس داغی چې کوم مطلب ټیم شاته ناس وي د پروفیسرانو سره اسسټنټان ناس وي هغه باکې دا چیک کی چې دا ګروپ ورک د بخپله باندې کړی دی که په بل چا باندې کړی دی داغه دا پرایویسی او د دې سیزن لپاره باکې دا چیک بیلنس موږ ساتلی دی او نور بلا ټیکنالوژیز په بیک خجی دی کې اوس دا خبر راځي چې په کلاس کې کم سټوډنټ او کم ګیدرینګ کیږي یا کم ټیچر شو پروفیسر شو هغه کلاس رسل کیږي نو هغه کې د ایجوکیشن انوایرمنټ خو هغه یو بل شان هغه کیږي اور بیا کہ کور کی پہ زوم اور پتہ آگا اسٹڈی کی گیا تاسو ایگزام ہو آگا کوشچن ہو یہ سب سیکھی گی نو آگے دیکھے بڑے فرق نہیں چیرا لرننگ کے
Yeah, learning wise, Aftab Sahib, that's it. The new technology is that among the experts, education experts, I'm going to technology education. But the among the feedback, will she the survey, Matabik, the among identify coach, the nor whom knowledge gain Rwandi. Student nor whom is the Kraziata Kiji. That's it. The Rivaja Dada Chi students that come assignment group work Kigani, Makibaupa paper bani Kolo or Margarita Borko Yadala Luka, Arasis Bilkul strap shady. اوس نه پنیغه کینی جی نه پنیغه بکی او پدی کی جی پرایویسی سسٹم لګیدل دی امونغه ته چې دینو پلیجرزم وایو په انګلیش په زبان کې جی دا د پر امونغه خپل ټولز استعمال او ډیر ایکسپنسیو ټولز لګیدلی وی چې فار ایگزامپل ستاسو اساینمنت کوم دینو هغه میډم عائشہ چې کوم دی غنیش یوز کولی او دا غی اساینمنت چې دی بل سټوډنټ نش یوز کولی ځکه چې پلیجرزم چې کوم دی ستاسو ګروپ ورک او اساینمنت چیک کی باکی دا په هارد کاپی کې موږ دانش ایدنټیفای کولې دا موږ سکین کو بیا به پلیجرزم ته خېجو بیا ویب سټ ته خېجو بیا هغه سپیلینګ میسټیک او داسې زونه راځي نو بیا به لکه ډیر ګران بشي موږ ته جبکې په دې نوی ټکنالوژي دور کې داسې زونه ډیر اسان دي کاغه ایگزام دی کاغه ګروپ ورک دی کاغه اساینمنت دی کا سټڈی دی کا نور هر قسم ریسرچ دی ډیر اسانه سره موږ هغه سټوډنټس وی کین سی ان فور سکول ان شو خو مطلب دی وته داسې یو پلیټ فارم یار لار ورکو چې هغه زده کړو کی زده کړو او هغه شوقی شي دی زده کړی او بل دار چې ډایرکټ شي پروفیسر سروم نه خپنه غو شي په پروفیسر زم بالکل نوی ټکنالوژیز کې پروفیسر موسلی چې دینو آن لاین وی په مختلف ایپ باندې موږ سره دی ځکه هر یونیورسيټي کې داسې نه چې صرف زموږ یونیورسيټانو کې په هر یونیورسيټي کې چې کله ایل ایم ایس جوړ شي دا خپل ایپ هم جوړیږي نو سټوډنټس هغه ایپ ډاونلوډ کړي او هغه چې کوم کلاس کې اسان شي وي دا هغه پروفیسر هلته باکې دا تخکاری چې اوس آنلاین دی بیزی دی مطلب دی آف شو یا زما کلاس دی هغه مطلب دی ټیم کې نه دی نه خپل پروفیسر ښکاري او هغه سره هغه لایف چیټ هم کولی شي چې سر زما داسې پکار دی یا زه په دې اساینمنت کې ماته سهل پکار دی نه هغه ته باکې دا ځنه کالم کولی شي لایف او ته میسج هم کولی شي چې دا د ستري کې سره تاسو کوي اصل کې دا ټکنالوژي خو زما په حساب په پاکستان کې مخې زده خو اسانه ده سکولونو پرایویټ سکول ولا چې دومره هیوی فیسز علی کنه چې نو هغه دا د چې په کور کې سټوډنټ غي اساینمنت واتس اپ کې هغه په کور کې کار چاولو کو په دې متل تن واتس اپ کې ور ویلې یو غي ال ته په مارکینګ او غوشي نو یا دا دلته کیږي نه چې را دغه سی امپروومنټ پدې کې شي زموږ په دې لرننګ سیستم کې بالکل جی ولی نشکې دی دا دانه راکټ ساينس دی کې نشته دا ډېر ایزی دی او صرف ایکسپرټیز واړی او بیس واړی یعنی چې هغه ته بیس جوړ کړی شي پهلا نو هغه د ګورنمنٹ په لیول باندې هم کېدی شي جی او په پرایویټ ادارو کې هم کېدی شي دا جی بالکل سټوډنټس کم دی پرایویټ ادارو سره ماشاءالله ډېر خف فنډینګ وی ډېر خف سیستم و سره وی ګورنمنٹ ادارو سره مشته او ګورنمنٹ ادارو کې داسې دي چې کله مونږ ایل ایم ایس سیستم یوز کو کنه داغه د پاره یو ډیجیټل ډیوایس لازمی پکار دی یا موبایل یا ټیبلیټ یا کمپیوټر لازمی پکار دی او موبایل خو نه سبار چا سره دی تقریبا الموس هر چا سره دی کنه نو ډېر اسانه بشي ک یو سکول یا غټ اداره یا ګروپ کالجز چې کوم دی هغه یو ایل ایم ایس سیستم ډیپلای کی نو دا غینه سټوډنټس ته پروفیسر ته ټیچرز ته لرننګ منیجمنت سیستم جی بالکل دی دا یو انټرنیشنل سټانډرډ دی دا غره پره لرننګ منیجمنت سیستم مختلف اپلیکیشن سافټ ویئر دی بیا جی صحیح جی سر تاسو سره به خبرې روانې یقینا ډېرې ښې خبرې مو کې خو موږ سره دا وخت شوی دی د یو ورکو غونټې دمي چرته زی موږ سره ورځې راځو د یو ورکو شانتي بریک نه پس Thank you.
هرکلی ګران مینوال یو ځل بیا هرکلی او تاسو ګوره پی ټی وی نشه پرونه موږ سر په سټوډیو کې موجود دی میلما نوم دی شاه روم خان هغه آی ټی او ایجوکیشن ایکسپرت دی هغه سره خبره تر دغه لرننګ ایجوکیشن سیستم باندې روانه وي خیر دغه کلاسونو خبرې شو خو بیا په دې کې د ایگزام سلسله شروع شي او که ایگزام کې تاسو خیال کړی لکه زموږ په ملک کې کال نمخ کې یا دا اوس کال چې دا کم طریقې سره مارکینګ شو په ایگزامس کې دا پرسنټیج او کم اگریګیټ اوښکلی شو نو دې ته تاسو په کوم دغه ګوره چیره هلته دا کیسې کیږي که نه صرف دلته دا هغه کیږي آفتاب صاحب ایگزام سسٹم خو لکه چې ټیکنالوژي یوز کړی شي که نه نو دا هر ځای کې د دې کنټرول شته دي خو ټیکنالوژي ورته پکار ده پلیټ فارم څنګه چې ماته استوي یا ایل ایم ایس سسٹم یا پلیجرزم سافټویر یا ټیکنالوژیز پکار دي چې دا ایگزام چې کوم دی نو دا مانیټرنګ او کنټرول کړی شي فارن کنټریز کې نه چې یو ای په هر مختلف ډفرنټ کنټریز کې چې کوم هغه مطلب دی ډیولپ کنټریز دي نو هغه کې باقاعده زموږ آن لاین ایگزام چې کوم وي هغه ډېر زیات سیکیور وي جی ا داسې سیکیور وي چې لکه ستاسو چې کوم نیشنل این آی سی آی ډی وي کنه دا به د ایگزام په دوران کې دا غي نه یو هفته مخکې مونږ ته رالیږي چې هغه مونږه مطلب دی پهلا آیډنټیفای کو چې دا د دې ادارې سټوډنټ دی او د په دې پلان کې ډیټ باندې ایگزام دی جی او بیا دا غي نه پس یو فارم هغه سټوډنټس ته ولېږلی شي چې هغه مطلب دی پرایویسي فارم وي چې هغه دا فارم ساين کړي چې یاره او زه د دې قسم ایگزام آن لاین ایگزام دپاره اګری یم او ماته په دې باندې هیڅ ابجکشن نشته ایگزامینر چې کوم دی هغه زما پی سي زما کیمرا او زما مایک کنټرول کولی شي عملته هغه پرایویسی فارم ساین کیږي ښه جی دې کې بل یو مسله بیا دا هم د چیرې ډېر پروفیسر چې کوم دی نو هغه دومره جدید آلات د ټیکنالوژي یا د آی ټی په دغه باندې یوز باندې پوهیږي نو بیا ټریننګ لازمی وي هغه کیږي لکه هر وخت چې کوم نوی ټیکنالوژي راځي کنه او نو هغه کې باقي ټریننګ چې دی مینډیټری دی د ټایم ټایم سره لکه فار ایگزامپل که هغه تاسو که هیلت کې وګورئ ډاکټران چې وي نو مختلف ریسرچ کې کنی داسې پروفیسران ته مونږ باقی دا ټیم جوړو باقی دا چې کله نوی سیز مونږ لانچ کوو یا انټیګریټ کوو یا شروع کوو نو مونږ د هغې نه مخکې پهله پروفیسرانو ته د هغې ټریننګ ورکوو چې کله هغو ښه ایکسپرټ شي او پوه شي نو بیا یې سټوډنټس پلیټفارم ته راولو چې یاره بیا هغو سټوډنټ له هغو ټریننګ ورکوي چې هغه هغه سافټویر یا هغه ایپ یا اپلیکیشن یا سرویسز هغو از د کړی په شارټ ټایم کې او بیا یوز کې ځان سره جی صحیح جی در له وی چې د آی ټی سکوپ نن سبا سره په پاکستان کې بیا په ټوله نړۍ کې نو تاسو کتل پندېمیک کې دلته او په پوره دنیا کې د ټیکنالوژي چې کوم ریکوایرمنټ و هغه ډېر های روان دي روان و مخکې مو خو لکه زیات ډیماند های شه دي اگزامپل بدر کو لکه تاسو ګوره هیلت چې کوم دې کني هغه هم روبوټیکل تل دي اوس نن سبا یې ټیکنالوژي ته وړل یعنی ډاکټر حضرات چې کمی یوزي کې ناسوي او پیشنٹ بل ځي کې ناسوي دا غو مطلب دی ټریټمنټ کیږي دا غو چیک اپ کیږي بلکې داسې ډاکټرز دي زموږ په یو ایس کې یا په نور کنټریز کې ناسي زموږ خپل پاکستانی د پېښور پښتانه ډاکټران دي په یو ایس کې ناسي ریسرچ کوي یا سټڈی کوي یا الټ کلینیک وي خو هغه دلته پیشنٹ ګوري اوب تاسو وروغوړي خپل کلینیک ته جی او تاسو سکن ډیزیز وي دا اوس سپیشل کیمرا وی دی هغه کیمرا ته تاسو هغه لایسر ڈیزیز چې کوم دی هغه مخې ته کی هغه کیمرا با سکین کی او هغه بل ته په غټ سکرین باندې ډیر زومی کلی انټرنل تاسو دا سکین چې کوم دی چک کی او هغه مطابق تاسو ته میډیسن چې دی هغه پرسکرایب کی نو مطلب دی ټیکنالوژي استعمال په دې کرنٹ ټایم کې او روان ټایم کې ډیر امپورټنت اپوینټمنټ باقی دل ته پاکستان کې شروع شي ودي آنلاین هغه کیو بالکل جی کنسلټنسی آنلاین اویلیبل دی جی فزیشنز دی سرجنز یعنی اوس سرجن هم روان دی جی په یو کې باقی د سرجنز ریموټلی لګیا دي کار کوي یعنی روبوټک سیستم دی جی او هغه ته چې دی پیشنټس سملی او روبوټ چې کوم دی هغه ډاکټرز ټیم چې کوم دی فورن کې ناس وی هو روبوټ چې کوم دی هغه اپریشن دلته کوي دی او مطلب دا پوسیبل دی چې تاسو ډاکټرز یا چې کوم ایکسپرت دی کنه دی د سرجیکل ډاکټرز چې کوم دی دا اوس سره تاسو دا خبره ډیسکس کنه تاسو ته مو چې بالکل دا پوسیبل نو دم یو ټیکنالوژي فیلډ دی دموږ په ایجوکیشن کې استعمالو اوس کرنټلی زموږ په ادارو کې دلته استعمالیږي د سټڈی پرپز لپاره دی او زموږ سټوډنټس وی فورن کې ناس وی کنه مونږ مطلب 3D ټیکنالوژي استعمالو او 3D پرنټینګ کولی شي ترندی ایجوکیشن باندې کار کی او فار ایگزامپل یا از مونږ کوم سټوډنټس دو دلته ناسوي مونږ ته بلندډ لرننګ وایو کني دو موجود دی کلاس کی او دو چې کوم دی فارن کی یو په یو کې دی یو په جرمنی کې دی او دا ګروپ کې دی د سلورن سټوډنټس او دو ګروپ ور کول وړي نه فار ایگزامپل میډیکل سټوډنټ یو سیمپل ولا واغه شه د بلډ نو هغه چې کوم د دو میډیکل فیلډ کې چې کوم اکوپمنټ استعمالي هغه دو ریموټلی
ایکسس کولی شي ام ممکن کړي نیٹ ورک ته او باقی دا خپل چې کم دا غو گروپ ورک ته اسائنمنت ته په دې طریقې سره برابر هي اس بلډ سیمپل چې دا چې کیږي باقی دا ال تپل ورټرینینګ کی او دا غي چې کم ریزلټ دی هغه لایو هغه التنه آنلاین ګوري د کیمرې په نظر باندې شهروم سب کله چې موږ په 2000 کې په کالج کې وکړ تاسو یاد شنو هغه وخت کې چې به دا خبره په کلاس کې دل چیرې یو وخت به دا سره شي چې آیکن مکلک کوي ار سب تاسو ته دغه کې چې سار پاسه هغه دور دی آیکن کلک کې گاډي به تاسو ته کور ته راشي آیکن کلک فوډ ډیلیوري دا گروسری دا سره به تاسو په خپل پیمنٹ شو هغه ای کامرس کې چې ممکن خبره کول شو ای بانکینګ ته سیستم لاړو ډیر ایزی شو نو دا د چیرې د سره خو خیر په دې خډر خلک پویږي خو په دې زموږ د ملک پاپولیشن تکو ګورو ډیر خلک د سره بیا متاثر کیږي کنه په خوا چې به دفتر په لاسو کې چلی دوه غوس یو کس په واده چلی نو دا هم ډیر اثر پرې باسي کنه د حساب ته ګورځي امپلایمنت باندې چی نه د سره زموږ د ایکسپرټس مطابق د سره د امپلایمنت اپورتونټیز زیات شي نور خلک چې کم نوې جنریشن دی دی ایجوکیشن ته دا غو چې کم فیملیز دی مور د پلار دی ابا کوشش وکړي چې بچو باندې ایجوکیشن وکړي ځکه به مجبور شي چې دا سیز لري دا شی زوږ دی روان فیوچر ټیک شو دي او دین علاوه کوم دی د ټیکنالوژي یا د سرویسز یوز کوم دی هغه به ریکوایرډ شي د هر چا د لپاره هر سړی وي چې را ماته سرویسز ملاوي شي غني او بیا به جاب اپورتونټیز هم راشي دغه سره او سرویسز به ملاوي شي نو اپورتونټیز به وي د جاب دا به نه ختميږي دا به راځي خو په بل شکل کې به راځي لکه چې فری لانسینګ باندې کې شروع شوه د خوم یو سرویسز دی یو غوړ کول یو خلک په خپې سي غټي جي بالکل جی او موږ سره فری لانسر ناس وی دلته پاکستان کې دی انډیا کې مخ دا بیسیکلی دیس شي جی فری لانسینګ فری لانسینګ دا څه دی چې تاسو یو فیلډ کې ایکسپرت یې غني تاسو ریسرچ ماته پکار دی او ماته هغه ریسرچر چې کوم دی هغه یا اویلیبل نه دی په هغه ټایم کې په یو کې کې په یو اس کې او هغه پاکستان کې اویلیبل دی زه تاسو ته ریکوست کوم چې راځم یو ریسرچ پروګرام دی باندې تاسو ما سره کمباین کارو کې او زه تاسو ته یو افر درکوم چې تاسو به د دې سونه فیصله او مطلب دې سونه ټایم به په دې باندې ما سره لګوي او زه تاسو خپل ټایم ټیبل درکوم تاسو خپل ټایم ټیبل راکې مونږ یو کمباین یو پروجیکټ باندې کار وکړي آنلاین تاسو دلته ناسي زالته ناسي مونږه باکه دا سکرین شیرینګ کو یا مطلب دې یو سرور زمون بیا په کمپیوټر تر شو یو ځکه پروت ته التا یو اپ انسټال شي دی لکه فار ایگزامپل ډیټا انالیسس اپ ته یا موږ ته اس ای اس وای یو یا داسې کوم اپ او هغه باندې موږ کمباین دوانه کار التا کو یو پروجیکټ پی کمپلیټ کو او کله چې پروجیکټ موږ سکسسفلی ډن کو او دا غي موږ چې کوم ادارې ته دا پروجیکټ ورکو هغه اداره موږ ته دا غي فیس راکې هغه فیس یا موږ چې موږ هم والو او فریلانسر ته دا غي خپل چې کوم تنخواه یا فیس وی دا اورز وایز هم وته ورکوي نو دام یو ډیر ښه دغه شروشي انټرنیشنل دی شته په هر دنیا کې مطلب پاکستان کې ملي زیات او نور ملکونو کې مخه کافي زیات روان دي خو جی عائشہ وته پوس کوي خو یو پښتنه لرم دا ډیر زیات زبوک دلته په پاکستان کې سټون چې کوم دینو هغه آنلاین د ایجوکیشن کې ارسړي دا خو غواړي چې راځي د فارن اس قسم ډیگری حاصل کړم دلته نت تکینی هغه چا سر مشوره نه کړي هغه ایکسپرت نه وي هغه لکه کم ټینیجر وي یا سم مسئله پاره کې هغه شي هغه آنلاین اپلای وکړي هغه ارسه ایکسپټ شي کوم پروپوزل کبل سي اډمیشن هغه شي زیاتر اغیدا سیکالوجیست لاړ شي لکه اوس یو کے شو یا یو ایس اے شو په غیب د دوبای بیس شو یا عرب کنټریز کې راغی مختلف دغه وی کمپس وی یا غوی نو الټ ایجوکیشن سیستم لکه د دې زنه لاړ شي ډیگری دا غزي وی خلاړ شي وی یو دغه نو دې ته بارک ته سو اچره دغه ایجوکیشن د دې لپاره خده کنه بیا اغه ملت لاړ شي یا په دې کې ډیر زیات داسې ډیر خلک چیرې دوکو وسرو شي غو وسرو شو غ خپل زیتوم نرسیږي خاجی نو دا ہوٹل انٹرسٹڈ کوسچن دی ډیر مزدار کوسچن دی دی باندې بالکل زتا سره داسې زبردست انفارمیشن شیر کوم چې فار ایگزامپل یو خوی افیلیشن کړي کم سټوډنټس میل یا فیمیل چې هغه غواړي چې را فارن ایجوکیشن حاصل کړی شي یا پاکستان کې هم تاسو ایجوکیشن کوي غني نو دا لازمی ده چې تاسو د اغه ګورنمنت چې کوم دغه منیسټری دغه ویب سټ ته لاړ شئ او اغه ادارای اغه سکول کالج په اغه افیلیشن لیست کې وګورئ صحیح چې دا الته اغه ريجستره ده پراپرلی او کنه کدا ريجستره وي نو میننګ ټو سے چې دا ادارا بالکل جنون ده د دې ډیگری چې کوم ده دا اکسپټیبل ده او دا به دلته هم چلیږي او فارن کنټریز کې به هم کار کوي همدغه شان سیمیلر که فار ایگزامپل زموږ سټوډنټس یو کې تا یا دوبۍ مختلف یا یو ای مختلف یونیورسيټیز ته اپلای کوي نو ته منډیټری ده چې هغه د منیسټری اف ایجوکیشن یو ای چې کوم ده دغه سایت ته لاړ شي او هغه اداره الته چک کړي فار ایگزامپل یو یونیورسيټي والے مطلب دې ولنګونګ یونیورسيټي موږ ایگزامپل درکو دا د استرالیا یونیورسيټي ده او هغه چې کوم ده په استرالیا کې دغه هډ افس دی په دوبۍ کې دا غوډر غټ کیمپس دی او هغه افیلیټډ دلته دی په دوبۍ چې کله تاسو منیسټری اف ایجوکیشن ته لاړ شئ کېنه دا غي کله ته پکې درځي چې دا افیلیټډ اداره ده نو دا استرالین یونیورسيټي ده
او افیلیټډ په یو کې دنه کتا سو د یو ای برانچ نه کا په انلاین اډوکیشن باندې کې او کال ته په برانچ تاسو مین مطلب د کیمپس سره شال ته سټډیو کې تاسو ډیګری په هر ځای کې اکسپټیبل وي او کومو یو ایگزامپل بل درکو تاسو ته داسي شیر د انډیا د پاکستان داسي ډيري ادارې ته دی لکه سرحد یونیورسيټي دا نو هغه چې وګوره د منیسټری اف اډوکیشن لیست کې نشته په یو ای کې دی نو هغه ډیګری پاکستان کې اکسپټیبل ده خو بیا یو ای ګورنمنت وی چیر دا سټوډنټس په یو کې وو د دا ډیګری په پاکستان د ډیګری په پاکستان د او دی په یو ای کې ناشته نو دا مونږ ته اکسپټیبل نه ده لکه هغه خاص یو ټرم کنډیشنز دي کني بیا داسې انډین یونیورسيټیز دي مختلف چې هغه په انډیا کې ډیر خاص غټ ستا باندې کار کوي اډوکیشن ورکي خو یې کې هغه افیلیټ کړی نه دی خپل ادارې خو جې ډیر کورسز په دې یونیورسيټي کې داسې چیر د پاکستان د مختلف کورس لکه پوسټ ګریجویشن شو یا ایم فل لیول شو یا ریسرچ شو هغه ته کرایټیریا به الیجیبلیټ کرایټیریا سره کیسه مې اډوکیشن لري لپاره پکاري نو چې هغه لکه یو ای یو شو یا یو کے شو انټرنیشنل فارن یونیورسيټي چې کوم دی راغې لیول ته کوګورو بیا زموږ اډوکیشن لیول ته دل به کمپیریزن بیا د دې څنګه کیږي چې آیا د څنګه بدا هغه اډمیشن او دارس کیږي خو جی نو کمپیریزن د لپاره په هر ملک کې د خپل ټیم ناسي پاکستان کې د دې ټیم ناسته په هایر اډوکیشن اسلام آباد کې د خپل ټیم دی او په ډایریکټریټ چې دوه کم پېښور کې دی هغه کې خپل ډیر ایکسپرت ناسوي د دې هغه باکه د انالیسز وته مونږ وایو یا اسسمنت وته وایو مین د دې پر ورډ استعمالېږي اسسمنت یا کی کني نو که فار ایگزامپل تاسو دلته یو ډیګری ماسترو کې په آی آر کې یا ماسترو کې جرنالیزم کې کني یا په کامرس کې او دا ډیګری مونږ د دې اسسمنت کول وړو په یو ای کې کاغه بیچلر وی کا ڈپلوما وی او کا ماسٹر وی نو دا ډیګری الته باکې دا یو پراپر چینل باندې ویریفایډ کیږي الته زی او یو سپیشل مطلب دی ایکسپرت ټیم ته زی او آی ایکسپرت ټیم په دې باندې اسسمنت کوي چې دا ډیګری پاکستانی ډپلوما یا بیچلر یا ماسٹر چې دا کړو یو کی او جنوندا او دا جنوندا پاکستان کې د دې پورو ریکارډ مونږ سره راغی یو خاص پروسیجر سره خاص فلو دا غین دا پروسس کیږي او بیا دا دونه کریډټ آرز په انټرنیشنل لیول باندې ایکویلنت دی فار ایگزامپل لکه ایم کام چې کوم دی ماسٹر آف کامرس دی نو دا په یو ای کې 120 کریډ آرس پوری ایکسپټیبل وی جیل ته مطلب دی ایکولایز کیږي اسسمنت کیږي د دې صحیح جی او دلته چې کوم دی نو ایئرلی سیمسٹر وایز هم شته خو ایئرلی هم دی زړی ډیګری سونو پروګرام دی نه هغه ایئرلی خو هغه بیا کریډ آرس ساتي ځکه چې دا غو انټرنیشنل سیستم باندې بیا چلیږي نو د افیلیشن د پاره مطلب سوري د ویریفیکیشن د پاره یا د اسسمنت د پاره یو خاص پروسیجر دی لکه فار ایگزامپل یو سټوډنټ ته غدل ټایم کامو کو ایکسپیرینس کو یو ته لاړو یا بل کنټری ته لاړو او هغه چیرې مطلب دې ځل ته بده باندې جاب کوم نه د ډیګری باندې اکثر ډایرکټ جاب نه ملاويږي هغه چیرې د دې ویریفیکیشن او اسسمنت تاسو لازمی پاکستان نه موږ تره کوي نه بیا موږ ایمبیسی ته ویسو ایمبیسی چې دنه داغه د پاره یو کانفیډنشل لیټر ایشو کی هایر اډوکیشن ته هایر اډوکیشن چې دا سیستم کې چک کی چاو دای دار او چې دا ما سره افیلیټډ او چې دای دار افیلیټډ دا سټوډنټ هم رجسٹرډ د ډیټابیس کې ټول ریکارډ اٹینډنس سروسز پروت وی دا او بیا هغه کانفیډنشل لیټر چې دی هغه پاکستان ایمبیسی ته ورکی او پاکستان ایمبیسی په خپل اتارټی باندې ځکه چې دا خو ګورنمنت لیول فارن افیر لیول خبري وی کني پای باندې لیټر ایشو کی هایر اډوکیشن منسترانو تعال ته لوکل ملکونو کې چې موږ د دې ذمہواری چې دا کس جنون دی او د دانا کریډ آرس دانا دادا کورسونه پاس کړی بیا تل ایکسپرت نه سی هغه ایکسپرت مختلف لکه بیک کې دا ټول پروسس کی موږ صرف اپلای یو کو بیغه مو او یو نه موږ بیک اند باندې ډیر غټ پروسس چلیږي پر ویریفیکیشن هر یو سیزه دی کی نو کې ان کیس تاسو ډیگری جنون نه وی یا افیلیټډ ادارې نه وی یا حکومت سری زنده وژنه غي نو ستنه وستی وی نو تاسو ته ډیر زیات افیکټ پاره باندې پریوزي نه تاسو باندې اثر ډیر زیات پریوزي مسله پریوزي دا ته وای چې دا آی ټی کم انټرنیشنل ډیماند دی هغه نن سبا سره او تاسو دا آی ټی مخ کیسه فیوچر ګوري بیا د پاکستان په لحاظ کو ګوري نو پاکستان جی کیسه مرزان ګروم کولای شي یعنی جدا سړي چې زمونږ په خلکو کې الحمدلله ډیر ښه ټالنت ته خلق محنت هم کول غواړي کوي هم ډیر زیات او خوخی هم چې مطلب دې محنتو کی آی ټی فیلډ داسې دی چې په هر ځای کې د دنیا په هر ځای کې ایکسپټیبل دی او په هر ځای کې چې دې ډیمانډ دی او ریکوایرمنټ دی او نن سبا د دې فیلډ نه بغیر مونږ پاتې کېدی نه شو اپ راغلی دی چې څنګه مونږ مینشن کو چې یاره مطلب دې هیلث لپاره تاسو ډاکټر لکه ډاکټر یو اپ د یو هاسپټل یا د کلینیک یا چې کوم فریلانسرز یا غو لانچ کړی وي اپ او مختلف ډاکټرانو ځان سره په پلیټ فارم راويستي وي اغه ډاونلوډ کړو مطلب ډاکټرانو سره اپوینټمنټ والی نو دام د آی ټی نه بغیر خونه کیږي کني نو کدا دلته د بهر دی ډیمانډ ډیر های دی جدي مطلب د نور دین علاوه د فوډ ډیلیوري کمپنیز دی اپونه جوړ کړی تاسو کور کې ناسي اني ټایم د شپې پنی مشپ باندې کني او مطلب د خپل اورډر ریپلیس کول شي او دا ټول د آی ټی او د کمالتی جی د اډوکیشن خو جې تاسو وای چر سوخ کې د ایم بی ای او د ډیډر چا ټرند او د بزنس اډوکیشن په پاکستان کې نو
راتلون کې وخت بس یو شارټ دغه کې څنګه دی وی چیرې د آی ټی سکوپ شو یا د بزنس دغه سکوپ شو نو ستا سو وای چی یا ایم بی ای بالکل د دې د کامرس د هر فیلډ چې دی خپل یو ویلیو دا خپل یو د غریجی دا غي مطلب دی مقام دی هغه مونږ نشو اگنور کولی صحیح جی ایکسپرٹ اس پای کی لازمی پکا جی انشاءاللہ بیا بده باندې نور خبره تر هم کی گیو ډیر غټور خبره تاسو سره انشاءاللہ بیا بم راځي چې کله راشه موږ له بټه مرا کوي ډیر مننه تاسو دره تک شاه روم خان مو سره خبره تر ای سره کېدلې په دغه مختلف د آی ټی په فیلډ باندې سو خبرون طرف ته دی لور کوي اجازه انشاءاللہ موږ بیا راځو چرته زمه موږ سره سره